ښه اوس راځو اډاب اډیشن ته رالو څه شو اډاب اډیشن ما اوپن کو څه مسله ونشته الله مل شي څه شو اوس راځم اوپن ته مخکې شعر ویلې اوس غواړو چې ویو کیسه درته دغه کومه ایډیټ کوم څنګه ایډیټ کوې څه شو دا خو هسې اوس ایډیټینګ کوو وروسته به انشاءالله تعالی په دې باندې ساوند او دا دغه ښیږي څه شو دا هسټري دا ما اوپن کړو ښه اوس ګوره دا ما سره کیسه شوه څه شو زه دا کله پلی کوم ګوره دې کې کوم مسټیک دی هغه به موږ ته اوسۍ دروازه پرانیسته په ډېر زور یې پڼ ښکته ګورې داسې غمجن دا ختم کړ دا خو رښتیا سر نه ورېځي څه شو سا په وینو سور ګل سا په وینو سور څه شو دا سپیس دی دا به څه کې دا به هم ختم کړي سا په وینو سور ګل حسین ګورې سپیس څومره دی زیات ګل حسین نن ډېره ستړې ښکارېده دې کې به لږ فاصله پرېږدي بیا د دې لاندې بیکګراونډ کې موږ ساوند ورکوو څه شو دا ما دغه کوو سم کار یې نه شو کولی دلته آواز ورکوو جړغونې غوندې دا شان ته د سهاره تر ماسپښینه یې نیم پڼ ازغي راټول کړي وو زړه نا زړه یې په نیم پڼ ازغي راټول کړي وو زړه نا زړه یې په لور باندې ازغي راایستل یو بوټی به یې چې راوایست 10-12 دقیقې به یې بیا تمه جوړوله 10-12 دقیقې به یې بیا تمه جوړوله زړه دې تنګ کو بس بیا دې دا خرابېږي ستا د لاسه ما مړه څه شو اوس دا چې که ډیلیټ کړم مار په غړغړو و چې دې خپل پڼ وتاړو خپل پڼ وتاړه څه شو او هغه یې سپک راپورته کړو چې یو 2 ګامه یې لا نه و اخیستي چې پڼ یې درس په ځمکه وغورځاوه او له دلته وغورځاو څه شو دا ډایرکټ دی ښه په ځمکه وغورځاوه او له ځان سره یې وویل نه دا خو ډېر کم دي ورېنداره به مې بیا راته په غوسه کېږي او بېرته د ازغو په راویستلو لګیا شوه د ازغو د یو غټ بوټي په راایستلو یې په لاس کې او دواړه لاسونه یې په وینو سره شول خپل لاسونه یې په خپله لمن پاک کړل خو د لاسونو د ډېره سوخته په ژړا شوه څو شېبې یې غلي غلي وژړل او وار د واره به یې خپلو ککړو لاسونو ته کتل په همدې کې د څادر غوټې ته نظر شو دا به سوچه ختم کړي دا چې د ډایرکټ دی څه شو ګورې د څادر غوټې ته نظر شو دا به ګورې دا به نورم سوچه ختم کړي چې دا خبره ډایرکټ یې وشي څادر غوټې ته نظر شو هغه یې په موټي کې کلکه ونیوله او تر څه سوچ وروسته یې وویل نه داسې نه کوم ښه کار نه دی مور به مې چاته پرېږدم غوښتل یې غوټه پرانیزي
دا لږ لږ په دې پرېږدو چې دې ته بیا وروسته بیکګراونډ ورکړو داسې جړا ورکړو او یو شی بل شی نه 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 یې خطا کوم یو ورځ به مې په کار راشي په همدې سوچونو کې هغه شېبې ور یادې شو چې ورور یې د ورندارې په خبره څو ځلې پوزه او خوله ورته وینې کړي وو کله به یې چې ډېر په غوسه و کله به چې ډېر په غوسه و ګورې دلته غلطي ده کله به چې ډېر په غوسه و کله به چې ډېر په غوسه آفرین دا ګوره غلطي دی کله به چې ډېر په غوسه و صحیح شو او دا اوس وګوره کله به چې ډېر په غوسه و دلته به دی صحیح شو دا به دې پورچې کې ختم دی کله به چې ډېر په غوسه و او د دې په وهلو به یې خوا سړه نه شوه نو په شپو به یې نهره ساتله دا ډېره ښایسته کیسه ده وره او په یو تیاره کوټه کې به یې بندوله هغې ته ور یاد شو چې د میاشت د مخه جبار د پښو په تلو داسې بده په شنو لښتو ووهله چې د ډېره وخته به بهر نه شوه تللی د دې شېبو په یادولو سره به یې یوه ترخه مسکا وکړه دا به مفتې ښه او غوټه به یې نوره هم کلکه کړه په وروستي ځل یې بیا خپلو لاسونو ته وکتل او هغه یې خپلو سترګو ته نږدې ونیول د ځان سره یې وویل پلاره دا همدې ورځې ته یوازې پرېښودلم تا خو ویل چې ما به لکه ګل داسې ساتي راځه خپل ګل وګوره په وینو سترګو لار ته وایي که نه هوسۍ په ژړا پلار زه دې ور نه کړم که نه اوس مې ورور نه ده ورندار په ما ظلم زیاتی کړی هوسۍ په ژړا وویل خشاک هم راوړم او بیا هم ما ته ډوډۍ هغه نه راکوي زه هره شپه په ژړا ویده کېږم څوک نشته چې د لاسا مې کړي اوس مې مور هم په ما مینت کوي څنګه هلکه راغله دا خیر خو کاش چې د مکتبه یې ویستلی نه ټایم نشته اوس به په اواز زه درته کوم زه چاته وژاړم پلاره زه چاته هوسۍ خپل سر په زنګنونو کېښود هوسۍ جلی ده ښه نوم دی هوسۍ خپل سر په زنګنونو کېښود څنګه چې ته اوس ځنګلي هوسۍ یې نه څنګه خبرې کوې د لږې شېبې چوپتیا وروسته یې لکه چې څه ور یاد شوي وي بیا د ځان سره لګیا شوه نه دا مې څه وویل مورکۍ مې نه ده ملامته هغې رښتیا وایي که د دوی خدمت ونه کړو د کوره به مو وشړي د دې خبرې سره هوسۍ ګوره دا غلط دی څه شو ګوره او دا اوس وګورئ د دې خبرې سره هوسۍ لور ته لاس کړو او په بیړه د ځایه پاڅېده څه شو نو دا به څه کوو دا به انتخاب کړي دا به یې ډیلیټ کړي څه شو د دې خبرې سره هوسۍ لور ته لاس کړو او په بیړه د ځایه پاڅېده او د ازغو د راویستلو
او د ازغو په راویستلو بوخته شوه. دا به دې ځي نه دې ځي پورې غلط دی چې کوم غلط یې هغه به دوباره بیا پرې او د ازغو په راویستلو بوخته شوه. که څه هم د نورو ورځو په پرتله یې نن زیات ازغي راټول کړي وو. څه شو دا به ټول کراره د دښتې د دښتې نه د کور په لور رهي شو. منډې ډېر دروند و او دا ترې لاندې کږه وږه روانه وه. خو دې ته خوشحاله وه چې نن یې ډېر ازغي راټول کړي دي. نورې ورځې به یې لاره کې 2 یا 3 دمې کولې، خو نن یې بې له دمې ځان کور ته ورساو. دروازې ته د نږدې کېدو په وخت کې په زړه کې ګوډې ماتولې. ګوندې ورنداره به مې د بڼ په لیدو ډېره خوشحاله شي او خوږ چای به راکړي. اوسۍ دروازه پرانیسته. په ډېر زور یې پڼ ښکته کړو او خپلې ورندارې ته یې چې د سوپې په سر ناست وه وویل رندارې کنټرول زیډ بیرته راغی. خپلې ورندارې ته یې چې د سوپې په سر ناسته وه وویل رندارې نن مې ډېر ازغي راوړي دي، ډېره یې ستړې کړې یم. لږ خوږ چای خو راکړه. اوسۍ په خبرو کې کرار چې د سوپې په سر ناست غوښتل یې د خپلې ورندارې تر څنګ کښېني چې هغې پرې غږ وکړو کمبختې لاندې کښېنه سوپه مرداره وي. ټوله په خاورو ککړه وي. اوسۍ غلې له سوپې راښکته شوه سوپه باندې نه پوهېږي چې دا او په عذر یې وویل کالي دې ناولې هغه غریب څومره تکلیف وایستو. خیر دی ورندارې لږ خوږ چای راکړه، ډېره ستړې شوې یم. ورندارې توشکه خپل ځان ته راکش کړه او په غوسه یې وویل دا د خانزاده لور ګوره یو بوټي ازغي نه دي راوړي او چای غواړي. د ورندارې په دې خبره یې نن سبا وخت همداسې دی که چا واده وکړو ورڅخه نه کور مور هر څه چې وایې ما ته یې ووایه. ورندارې د خپل ځای پاڅېده او دا یې هم د لاسه ونیوله. د ځان سره یې راجیګه کړه. ځه اوجره دې پاکه کړه، مور دې هسې ځان په ناجوړی وهلی دی. دا ورته چې ما ته څه وویل زما مور سره ظلم زیاتی مه کوه. او دا یې هم د لاسه ونیوله. د ځان سره یې راجیګه کړه. ځه اوجره دې پاکه کړه، مور دې هسې ځان په ناجوړی وهلی دی. په یو دیګ پخولو باندې ساعتونه تېروي. سید ته دې خبرې ډېر زور ورکړو. لاسې دومره په تېزۍ راکش کړو که ورندار یې ځان نه و کلک کړی. د سوپې رالوېدله. ورندار یې په غوسه وویل مردارې بدمخې ورور دې چې راشي چاره به دې پرې وکړم، نوره مو یوه شېبه هم په دې کور کې نه پرېږدم.
دوی په شور نوره مو یوه شېبه هم په دې کور کې نه پرېږدم دوی په شور ماشور د هوسۍ مور چې سر یې په دسمال تړلی و ماشور د هوسۍ مور چې سر یې په دسمال تړلی دا به ختم کیسې شو دا به ډایرک راشي په دسمال تړلی مور چې سر یې په دسمال تړلی و په ډېره خوارۍ نږدې وه چې راولوېږي راغله په ډېره خوارۍ نږدې وه چې راولوېږي راغله او هوسۍ ته یې وویل څه خبره ده څه شوي هوسۍ د هغې په خوا ورمنډه کړه په غېږ صحیح شو دا به ختم کړي دا سپیس هوسۍ د هغې په خوا ورمنډه کړه په غېږه کې یې ونیوله بې له دې چې هوسۍ څه ووایي ورېندارې یې وویل دا بدمخې ګوره نږدې وه چې ورېندارې یې وویل دا بدمخې ګوره نږدې وه چې د سوپې یې لاندې راغورځولې وی دغه لږه پاتې رانه چای غواړي مور یې هوسۍ په څپېړه ایډیټینګ ته به همیش ډېر ټایم ورکړي صحیح شو داسې به نه کوي چې به زر زر کار وکړم بدمخې او به مې ډېر ټوله دنیا بل حق وپېژنه که بیا دې غلطي معمولي وکړي بیا تاسو که بیا دې داسې وکړل په خپلو لاسو به دې د دې دنیا نه تېروم د مور په دې خبرو هوسۍ په منډه کوټې ته ننوتله او تر مازدیګره یې خپلې انګور ته او تر مازدیګره یې مور خپلې انګور ته او تر مازدیګره خپلې انګور ته او تر مازدیګره یې مور خپلې او تر مازدیګره خپلې انګور ته او تر مازدیګره یې مور خپلې انګور مازدیګره یې خپلې او تر مازدیګره یې مور خپلې او تر مازدیګره یې خپلې او تر مازدیګره یې مور کوټې ته ننوتله او تر مازدیګره او تر مازدیګره یې خپلې ننوتله او تر مازدیګره یې مور خپلې کور ته زارۍ کولې چې خاوند ته څه ونه وایي ماسخوتنو چې د هوسۍ ورور کور ته راغې ښځې په ژړا ماسخوتنو چې د هوسۍ ورور کور ته راغې ښځې په ژړا ماسخوتنو چې د هوسۍ ورور کور ته راغې ښځې په ژړا ماسخوتنو چې د هوسۍ ورور کور ته راغې ښځې په ژړا وویل جباره څو ځلې مې درته ویلي چې مور او خور دې اصلاح کړه د ساتلو نه دي خدای به نه غوښتل که نه نن دې خور خدای به نه غوښتل که نه نن دې خور د ګور مېلمنه کړې وم جبار بد خپلې مور ته وکتل او بیا یې چغې کړې هوسۍ چېرته ده والله که نور د ژوند څخه رانه وکړي بد سترګې اوس دومره او بیا یې چغې کړې هوسۍ چېرته ده والله که نور د ژوند څخه رانه وکړي بد سترګې اوس دومره شوي چې په خپلې ورندار لاس اوچتوي جبار په منډه هغې کوټې ته ورننوته چې هوسۍ پکې ویده وه همدا چې کوټې ته ننوته مور یې د هغې پښو ته ځان وغورځو او ورته یې وویل زویه خیر دی قمقله ده کار پرې مه لره ما ډېره ووهله خیر دی زه به یې وپوهم
خیر دی جبار د خپلې مور خبرې ورماتې کړې که پوهوله دي تر اوسه که پوهوله دي تر اوسه به دې په لار کړې وه نور نه کېږي اوس به زه دې ته که پوهوله دي تر اوسه به دې په لار کړې وه نور نه کېږي اوس به زه دې ته داسې سبق اوس به زه دې ته دا غلط دی څه شو اوس به زه دې ته داسې سبق ورکړم چې بیا خپلې ورندار ته بد هم ونه ګوري جبار خپله مور ډیل وهله او هوسۍ د ویښتو نه راونیوله د ځای یې راجیګه کړله چې کتلې په هوسۍ کې دمه نه وه غریبه مړه شوې دا وال ورکړه ناجایزه نه ده چې یو خور جیګه شي ورور ته خدمت هم کوي صفایي هر څه کوي ویم هغه غریبه مړه یو دی دا زموږ سره وه کیسه چې موږ تاسو واورېده نو دا به انشاءالله تعالی په آینده کې دا زموږ سره وه او د خولې یې ځګونه را روان وو دا زموږ سره دا څه شو دا اوس فلتو خبرې دي مونږ هلته کیسې ویسې کړې وه دا به ختم کړي دا به بیا دوباره به سیف کړي څه شو او کوم چې مونږ دغه کړی هماغه کې به دا ایډیټینګ راشي آینده درس کې به انشاءالله تعالی بیا د دې میکسینګ ویو چې دا څنګه میکس کېږي د دې یو ساوند مونږ دغه کوو چې خلک ډېر توجه سره ورته دغه شي څه شو دا ستا درس چې په لنډ